د کونړ مشهور تولید پکولونه د وروستیو کې د خرڅلاو بازار ګرم او د پیریدونکو شمیر یې لا پسې زیات شوی. ډیر یې د کلتور له پلوه په سره وي، خو ډیر نور یې لکه د دوی د ډول او سینګار په توګه کاروي. د اسداباد په زړه کې د پکول جوړونې دا کارخونه ډیر ځله له ګڼې ګوڼې خالي نه وي. د ځوانانو دا ډلګۍ د خپل یوه همزولي د ښادۍ خوښۍ په مناسبت پکولونه پیري. په ګڼو خوښیو کې دلته اوس د ګلانو د هارونو او نورو ډالیو د ورکړې ځای د کونړ ساغ پکولونو نیولی. په ګډه سره دغه شل پنځه ملګري م راغلي وو، یو شانې جامې م کړې دي. پکولونه مخکې به په نکریزو شپه کې دغه د ګلانو یو رواج ګرځېدلی او هغه ختم شو. اوس راغلي وو دغه پکولونه چې دي دا تولید د کونړ لپاره ډېر ښه، نو هر سړی د نکریزو په شپه باندې دا پکولونه اخلي او وړي هلته کوم ملګري راځي دی هلک ته د واده هلک ته موږ یې ورپه سر کوو. د ماښام طرفه چې کوم دی موږ ټول دغه واسکټونه پکولونه چې کوم دی اچوو، یو پروګرام پې جوړوو په دې خاطر باندې ځکه چې دا د کونړ یو رواج دی او تلپاتې رواج دی، موږ ته پاتې دی. د اوږدې مودې راهیسې په اسداباد ښار کې لسګونه لوی او کوچنۍ کارخونې د پکول جوړونې په تولید بوختې دي. د کونړ ساغ پکولونو د دغې ولایت بهر د هیواد په یو شمېر نورو ښارونو او ان امریکا او اروپا کې هم شهرت موندلی. هغوی چې اسداباد ته راغلي د پکول اخیستو پرته بیرته خالي لاس نه دي تللي. د وروستیو کې د کونړ پکولونو ځکه په رسمي غونډو او د خوښیو په محفلونو کې د سوغات یا ډالۍ ځای نیولی او ډیر شهرت یې موندلی چې د جوړښت له اړخه ځانګړی دی. نو یو خو زموږ د کونړ رواج دی، بل د رواج نه علاوه یو خلک ته استفاده هم وکړي، دغه ګل نه استفاده هم نه کېږي. دغه ځوانان پر سر هم کړي، په هغه محفل او پروګرام کې هم په سر شي، آینده هم ته استفاده وکړي، ښه هم ښکارېږي، لباس هم ښایسته دی. نو په دې وجه باندې یو څه اندازه دغه ګل نه پکول خلک ترجیح زیاته ورکوي. بل ځینې راشي او د تحفې په شکل باندې ورته نور کونړیان هم میلمنو ته اخلي او خپل هم میلمانې هم خوښوي، نو په دې وجه باندې هغه نورو ولایتونو ته ځي. پکول په سرول په افغاني ټولنه کې د سینګار او کلتور په بڼه کارول کیږي. له وړین ټوکره جوړیږي. د دې کوچنیو کارخونو مالکان د پکول ټوکر د خیبر پښتونخوا له چتراله راوړي. دوی وایي که حکومت ورته په کور دننه د وړین ټوکر جوړونې غمه وخوري نو دا صنعت او تولید به یې لا وغوړېږي.